نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين انتهائی واجب الاحترام مسلمانان ورونو دیر ملگری زمون دا حالاتو دا عقیدی دا منحج متعلق تپوس کوي خود دین مخ کی زم مختصر خبر کوم او زما خبر صرف اغا مسلمانانو سردی چی اغا لعن طعن او کنزلو والا نوی او ریدلو والا بی اغا علماء سره میں خطاب دے کم چی صرف دا دلیل پا باب باندے پوئیگی او علماء بی او اغا عوام سره میں خطاب دے کم چی زمون دا دو سلورو خبرو منتظر بی اول خبر دادا چی دے کی حس شک نشتا چما علی الاعلان دا قرآن و دا حدیث منحج قبول کو اور دا علماء حقا علماء اہل الحدیث سرا دا ملگرتیا او دا شمولیت کلک اعلان میں ہوکو تمام مسلمانان دے پدے خبر باندے پوئے بھی او خبردار دی بلا خبر دادا چی دا اہل الحدیث منحج قبل اول زما پا خلق دیر ناشنا ندی داغے وجہ دادا چکمونگا دا سیفیت یو دور تیر کردے ہم طلب دا حق ما کے او زما طول ملگری پا دے گوا دی دا خالص دیوبندیت دور چکلمون تیر کردے ہم ما کے طلب دا حق وہ دا کلک حنفیت دور چی ما تیر کردے ہم ما کے طلب دا حق وہ اور چکل دا اشاعت و توحید و سننا سراوما اگا وقت کے ہم دے طول ملگرو دے شیوخ و علماء تا پتا دا چما یو مسئلہ پتا ندہ ساتلی زفی خوخ و علماء سرا غگے دلیم ما ہیس قسم شرم ندے مخصوص کرے ما زان پا دی خبر مطمئن کرے دے پروپیگنڈو ننے متاثر شوی دا خلقو دا لالچونو نا دا خلقو دا خبرو نا دا چا دا زندآباد مردآباد ننے مجبور شوی کلک مطالعین بعد پدی خبر اخفل تمام عوام مسلمانان و اخفل طلباء کرام شاگردان مطمئن کول غوارم چھ قرآن و حدیث او دا اہل الحدیث علماء منحج بالکل حق و سچ منحج دے اور پا دنیا کی زمون نجات پدے کے دے چھ قرآن و حدیث دا حاکمیت درجہ ورکو دا آئمہ مجتہدین دا دیوبندیان دا جماعتونو والا خلق دا طول لان دے خلق دے پا دیو باندے حاکم اللہ او دا اللہ سبحانہ وتعالی رسول جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ملگری دی حس قسمت وعنون نکوی دا افہام تفہیم دنیا دا ہر سڑے زان پویولی شی او پوئیگی فلہذا محکمہ چبا مسئلہ کولا نمون ماحول کی چلیدو مطلب دا چکڑیر مسئلہ با مکلا نو بریلوی گوندہ کے خلق بمگو یار حنفی دے بس چلو چلیگی دیوبندی مکتب فکر بوی یار حنفیت و دیوبندیت و اشاعت وغیرہ وغیرہ وائی بس مون سر چلیگی اس یاد ساتے زمان نمی چاہتا کافر وائلو ارادہ دا او نہ چاہتا دا بیدتی وائلو نہ دسو نہ دسو طول خلق و احترام پخپل زر کے لرم کاغا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے کاغا امام مجتہدین دی کاغا دے اشاعت ملگری دی کاغا دیوبندی مکتب فکر دی طول قابل احترام گلم خو مخ کی بما قرآن و حدیث اکتل بیاب میں دا اشاعت و دا دیوبند او دا احناف علماء پرانا کے منل اس با قرآن و حدیث گورم دا آغی پرانا کے بعد طول خلق گورم یعنی اس میں حاکمیت اللہ و دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تورکو کہ دا قرآن و دا حدیث مقابلہ کے احناف راضی ماتنی دی منظور کہ دیوبندی علماء راضی ماتنی دی منظور کہ دا اشاعت عالمان و روڑا و ملگری راضی ماتنی دی منظور چو منظور دے ماتا اللہ و دا اللہ جل شانہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم منظور دے دا زما اعلان حق دے ملگری دی پدے مطمئن شی آخری خبر ادا کون چھ دا خبر بالکل ختم کے چھ پروپیگنڈ کی چھ مفتی سے دا دید وجہ اہل حدیث شو دا دید وجہ شو اللہ گواہ دے زر تحقیق او دا حق او دا دلیل پا وجہ اہل حدیث شوے ما دا خو یو خبر یاد ساتے دویم خبر ادا دا چھ دا یاد ساتے ما گٹ ندا کرے ما تاوان کرے دے ما خپل مسجد مدرسہ بیلل
ما خپل بهترین ملګری بیلل، ما خپل غونه بایگان بیلل، ما کلی عزیز ولی خاندان بیلل د حق په وجه باندې. کني کم ملګری چې زمونږ د کلی د حال نه خبر دی هغې ته پته را چې خاندان او ملګري مونږ بیللی دي د حق د وجې. سهولیات ماله ملګرو را کړي وو هغه ما بیلل، پیسې ما ته ملګرو را کولې هغه ما بیلې، دوستان به ما سره ولاړو تر ډزه پورې هغه ما بیلل. نو یاد ساتئ زه دې نیت باندې نیم تللی چې زه به ګټې کوم، زه به عزتونه ګټم او زه به په بر روان یم. بلکې کله چې ما اعلان حق کړی دی زه په دې پوه یم چې دنیا کې به په ما امتحانات، پریشانې، مصیبتونه راځي، دا ټول مې قبول دي، خو آینده جون به د قرآن او د حدیث په رڼا کې د علماء اهل الحدیث په ملګرتیا کې تېروم. تر مرګه مې دا عزم دی چې دا د قرآن او حدیث منهج دا به دنیا ته رسوم. دا مې کلک عزم کړی دی. باطل ته به اول انشاءالله الرحمن او مقابل ته به دعوت حق ورکوم، او که دعوت حق سره کار نه کیږي مناظره، سختۍ، هر باب ته به تیار یم، خو انشاءالله د قرآن او حدیث پرېښودو ته به نه یم تیار. و آخر دعوانا ان الحمد لله.